شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من أطاع أميري فقد أطاعني، ومن أطاعني فقد أطاع الله، ومن أطاع الله دخل الجنة. رواه البخاري، وكما قال عليه الصلاة والسلام: كالشمس في كبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارق ومغاربا. درحمن پا عاشقی کسترگ وشوی چه سوک وای عاشق لنده هغا خوارشا چه پسدق شوی عاشق د پاک رسول پتور زلفو نشاهان د زمانه بده دربار جارو کوی. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شريف. زمادر محترم، قابل صد احترام، صدر جلسہ، والدی المکرم و مشفق العظم جناب پیری طریقت خواجہ خواجگان حضرت خواجہ صاحب مبارک و دیگر علماء کرام و مشایخ عظام و پی اجازت، لله الحمد، الحمد لله چې د خیرونو او د برکتونو او د رحمتونو نه ډکه میاشت د ربیع الاول شریف په موږ او تاسې باندې بیا سره د خوشحالو راغله. الله رب الجلال دې د دې میاشتې د جمله خیرونو او برکتونو او رحمتونو نه زمنګ استاد سینی او جولای ډکی او ملا مالو ګرځي. امین وای. معززو، د هر چا دا شوق وی چې زه صالح شم، خسړی شم، زما بچی نیکان شي، زما لونه نیکان شي، د هیچا هم دا کوشش نوی چې زه دې بد سړی شم، زما بچی دې بدان شي. نو کوشش د هر چا د صلاحیت او د نیکۍ وي، خو څوک ګودر وپیژني په هغه لاره ورسم شي، الله رب الجلال خپلو مقاصدو ته ورسي. او څوک کوشش د یو کار کوي خو په هغه لار ور برابر نه وي، نو ډېر ستړی ستومانه خو مقصد نه پاتې شي. اصلا زمونږ استاد سي دا انسانیت چې کله خالق لایزال د دې وړو زیړو وړو میږیانو په شکل باندې زمونږ استاسو د ټولو ارواح پیدا کړل، نو هغه وخت کې ربی کائنات
لکه څنګه چې د نورو خلکو ارواح پیدا کړل نو روح د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم و دې ټولو عبادو ارواحو ته نبی معرفي کړ. دې ورته ورولېږه چې دې ټولو ارواحو ته یو بیان وکړه چې د دوی نه زه یو مطالبه کوم چې الستو بربکم، زه ستاسو رب یم که نه یم. نو دې ټولو ته دا ووایا چې داسې تپوس به درنه کېږي، خالق لایزال به تپوس درنه کوي، پوښتنه به کوي چې زه ستاسو رب یم که نه. نو ګورې ټول به په شریکه جواب ورکوئ چې بلا، او ته زموږ رب یې. دا وعده د میثاق الله رب ذوالجلال د انسانیت د هر چا د روح نه اخیستې ده. په دغه وعده باندې چا وفا کړې ده چې دنیا ته ښکاره شوی دی نو هم په همغه دعوه باندې باقی پاتې دی، او الله رب ذوالجلال خپل مربی او رب ګڼلې دی. او چا د دغې وعدې خلاف کړی دی، د منافق چې کم درې علامې ویلی شوي حدیث مبارک کې چې خبرو کې به دروغ وایي، اذا تمن خان امانت کې به خیانت کوي، اذا وعد اخلف وعده کې مخالفت کوي. د دې حدیث مبارک سلور محمله او تاویلونه دي. آخري تاویل دا دی چې دا وعدی مخالفت ته چې منافقت ویلی شوی دی، دا د هغې وعدی مخالفت دی چې زموږ ارواحو د خالق لیزال سره کړی وه چې الستو بربکم، زه ستاسو رب نه یم، او ټولو ویلي و بلا ته زموږ رب یې. چا چې د هغې وعدی مخالفت کړی دی نو دا منافق دی، چې روح یې هلته اعلان کړی ته زموږ رب یې، اوس انکار کوي. دا ارواح چې د وړو میږیانو په شکل پیدا شول، دا هدایت او نور او رحمت د باران او د شبنم په شکل الله رب ذوالجلال په دې ټولو ارواحو باندې یو باران او شبنم د نورو که آغا ساس کی او هاغا ذرات د نوري خداوندی د ارواحو د انسانیت کې چاته بالکل ونه رسېدل. پرخک د باران د نور پې وشه، چاته هغه ونه رسېدل. که په هغې سړي باندې څومره ځان ستړی کې، هغه ته به هدایت نه میلاویږي، هغه به دنیا نه کافر او مرتد ځي. ولو که هغه شخص چې هغه وخت کې چې د وړو میږیانو په شکل باندې مخلوق ارواح پیدا و، او د نور بارش او باران پې شوی و، او هغه ته دا ذره او ساس کې د دې نور نه دی رسېدلی، ولو که هغه شخص د الله رب ذوالجلال په انبیاو کې د یو عظیم نبی زوی هم شي، خو دنیا نه به کافر ځي او ایمان سره به نه ځي. لکه دا حضرت نوح علیه السلام دا زوی چې الله رب ذوالجلال دی سره وعده کړی وه چې تاسو او ستاسو اهل او چې ایمان چا راوړی دی ابه د طوفان نه بچ کم په کشتۍ کې، باقی به ټول هلاک شي. نو ده سره وعده دا شوي وه چې ستا اهل به بچ کومه. دی مبارکو اجتهادا و عقلا چې سوچ وکړه چې په اهل کې دا قید نه دی راغلی چې دا اهل ښه سړی وي او که بد سړی وي، دا نه دی راغلی. نو دا یو زوی ورسره کشتۍ ته نه پورته کیږي، دی پې آواز کوي چې طوفان راځي، غر کیږي، روخېجا. هغه ورته وایي سآوی الی جبل، باران خو دومره زیاتیږي نه او دریاب دومره زیاتیږي نه،
ولو بالفرض که زیاد شخو غر نزدې دی غر ته به پناه یوسم. چې کله دې کښتۍ کېناستل اوبه دغه ځای ته راورسېدې، وکان فی معزل دی په یو اړخ کې و، بیا یم آواز پرې وکړه د غره لمن کې و چې اوس دې مقدر اوخېژه کښتۍ ته. هغه وینا حال بینهم الموج وکان من المغرقین، یوه چپه پرې راله او هغې چپې ووهه او دریاب منځ ته یې وغورځو، او په هغه مرتدو کفارو کې د دنیا نه مرتد لاړه. د الله رب ذوالجلال د یو عظیم نبی بابا ثانی حضرت نوح علیه السلام چې اول الرسل لقب لري، د هغه زوی دنیا نه مرتد ځي. د هغه دعوت هغې ته فایده نه ورکوي. ولې نه ورکوي؟ ځکه هغه وخت کې د ارواحو باندې چې د نور کم پرتاو شوی او د هغې ذره ده ته نه ورسېدلې. او چاته چې د هغې نور نه ذره ورسېږي او حصه رسېدلې وي، هغه انسان به په هدایت وي. حدیث مبارک د ترمذی شریف ثانی جل کې دی، مبارک فرمایي چې په هغې د نور باران شو، چاته چې هغه نور ورسېده احتدا هغه په هدایت باندې شو، او چاته چې هغه نور نه دی رسېدلی دوالله و هوا هغه گمراه پاتې شول، هغه په هلاکت کې شول، او هغې ته د نجات بې ذریعه نشته دی. الله رب ذوالجلال دی چې موږ مؤمنان یو، علامات د ایمان او د صلاح را کې ظاهر دی. بے شکر الحمدللہ لسنہ والجماع پر دور فتن کیو. دا ټول د دې خبر علامات دی چې زمونږ امید دی چې هغه د نور بارش کې به الله تعالی زمونږ زړونو ته څه حصه ورکړی وي. گنې دور فتن دی، که هغه نور زمونږ زړونو ته نه وي راغلی نو الله دې نه کړي مونږ به د یهودي په کور کې وې، یا به د عیسوي په کور کې وې، یا به د هندوانو په کور کې وې، یا به عقاید زمونږ نور مردار وې، یا اسلامي لباس کې مختلف جماعات دی غلطې پاټۍ دی هغه په شان عقاید به م لرلې. خو چې مونږ اهل سنه والجماعه د بهترین او د پاک مسلک پیروکار یو، دا علامات د دې خبرې دی، آثار د دې دی چې الله رب ذوالجلال زمونږ زړونو ته هغه نور نه څه حصه را رسولې ده. خو بیا دغه نور چا ته ډیر میلاو شوی، چا ته لږ، دا خو هغه د ارواحو مسله ما بیان کړه. کله چې زما استاد دی روح شکل د جسد اختیار کړه، د ارواحو نه مسله لاړه اجسادو ته، عالم الاجساد کې مونږ ښکاره شو، دنیا ته ما او تارا ظاهر شو. اوس دغه نور دنیا دار السبب دی، هغه دنیا علم د ارواح دار السبب نه و. الته الله رب ذوالجلال دې زړه ته نور په بارش او پرتاو باندې ډایرک بدون الواسطه رسو. کله چې موږ دنیا ته را ظاهر شو، دنیا دار السبب دی. دلته خالق لایزال عادت په دې جاری دی چې اکثرا هر کار د یو سبب د لاندې جاری وي. حضرت عیسی علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اسمان نرا روان دے، کله چې دمشق کې مینار ته را رسیږي آواز کوي او پوړې راوړې لندې کوزیږم. دا دومره مزل څنګه کولی شي چې دی برجۍ نه ښکته په پوړې کوزیږي؟ دنیا دارو سبب دی، دنیا کې ټول کارونه په اسبابو باندې دی. یو نیم کار معجزه ده انبیاء علیهم السلام او کرامت دولی کرام و دا اسباب و بالا ترخ کار شوی وی خلاف عادت الله عز و جل، باقی نور کارون دنیا کے پاس بابو دی. پا عالم دا رواحو کے دا روح چی دا نور چی تقسیم شا ڈاری کی ہوئی شا، عالم دا اجسادو کے اللہ تعالی حقا نور چی اس خلقو ترسی نداغی دا پارے واسطی دا انبیاء علیہ السلام پیدا کری. انبیاء علیہ السلام ہم دی دا پار راغلیو چې د دې مبارک د سینې نه هغه نور چې هغه د چا زړه ته ذره ورسېږي په هدایت او صالحه وي، د دې د سینې نه دا نور د خلکو سینې ته نقل شي. د دې مقصد د پاره هغوی راغلي وو. رحمت للعالمین باندې ختم د نبوت راغی، تا
تا قیامت الاکافت الناس انس و جنتا و طول دنیا تا اللہ رب ذوالجلال محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راولی گا نور انبیاء علیہ السلام بدا سیو لکا دا علماء دا علماء یو کلی تا اللہ تعالی دا یو عالم زلکی واچائی تا تا اللہ علم در کرے دے علاقہ کی اسی گا ضرورت دے خلقو تا دین خوایا لگا گا علاقہ کی شل کالا دیر شکالا پنزوس کالا تیر کی بل عالم بل باندا کیوی بل عالم بل کلی کیوی التبا انبیاء علیہ السلام اللہ رب ذوالجلال ہر کلی کلی تا معرفی کریو بس دا دغی کلی زیمواری با دا پغار باندیو دا دی کلی نا اخوا تا با دا کار نو بیا التبا بل نبی علیہ السلام خپل کار کولو رحمت للعالمین چراغی دا دا سینی وسعت دا دا انشراح دا صدر دا دا استعداد دا افادی حقا دمر قویو دمر تیزو چه دا دی دا دور نه تر قیمت پوری دا بل نبی در آتلو ضرورت پاتے نشو انسو جن مارسلنا که اللہ کافت اللی ناس طول انسو جن تا منتلے گلے دا طول دا پار اللہ رب ذوالجلال دا یو نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آغا تعینو کا بیا هغه کار چې کله دوی د دنیا نه لاړل الله رب ذوالجلال د دوی د وارثانو نه هغه خدمت واخیسته. هغه مشایخ د طریقت د هغوی سره نور څه نه وي، هغوی په دې سینه کې نور وي، رحمت وي، فیض وي. د هغه نور په وجه باندې چې کله سړی کینی ورسره د انسان زړه ته د هغې نه کرن د نور لاړ شي. کم نور لار شی هاغه نور چې پارواحو باران شوی او خو دنیا کې یو سبب غواړي، یو ذریعہ غواړي، نو هغه سبب مشایخ د طریقت دی چې تب سلسله داسې جوړه چې ځان نه به هغه پنج پیرې نه جوړي چې ما تمہاری درګ نه نږدې دی او زبر ډایرک کاته میرا ډایرک کاتا الله رب ذوالجلال دار السبب کې په وسایتو د خلکو سره خبرې کوي. گوری اللہ رب ذوالجلال قرآن نازلی خو ڈاریک موتا تند یو نبی علیہ السلام پواسیتا موتا برداشت نلرد قرآن کریم دا نزل. حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ نو فرمائی وی مبارک سر ناس تو ما او دا آئی کریمہ نازل شا چھ غیر اولی درر نلی برابر مجاہدین او دا جہاد نپات خلق پا درجہ کی غیر اولی درر غیر دا خاوندان و دا ضررنا چلاندوی شلانوی گوڈانوی دا غیر اولی درر سمر وڑا تکڑا دا آیت دا دغ آیت لانو نازل چکل دا آیت راغی چی مجاہدین و قاعدین اجر کی ندی برابر فضل اللہ المجاہدین علی القاعدین درجا اللہ مجاہد تپناس تو خلق فضیلت ور کردے دا آیت چراغی عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پسترگو ضعیف صحابی مخی تراغی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا بنا صحابہ چی مان درجہ کی افضل گرزی گی نظمان دی کسو گناہ دا اللہ تعالیٰ زب بنا پیدا کرے وی چزم جہاد تتلے وی زمان گناہ صد چزمان مقام بوس کم یورنا مبارک خاموش شا چی خاموش شا یو دم اخذہ البرحا سڑل ریونیو او دا سی پسخ جمعی کی سادر پسر واچو او دا جام مبارک دا سی شلقی دی او دی وقت کی حضرت زید وی وی ما پلاس کی دا پختی دا دی اڈوکو ناسور ور اڈوکیو دا آیت میں پاغی بانی لیکا ومی لیکا و دی خوامی مولی کا دا غیر اولی درر پا دی منز کی نازل شو دا آیت ناول دی ناخر دی منز دی او آیت مالی کلی و تیار نو دی وقت کی زپوشن چپ مبارک وحی نازلی گی بس دا غیر اولی درر چی نازل شو دا پتونی زما پا پتون بانلی او حضرت زید فرمائی وی چی دا وحی شروع شو دم را بوچ پا ما باندی راغی قریب و چی زما دا پتون دا غٹ اڈو که زر زر شوی وی دسی ٹوٹا شوی و مای که مات شو چاکی دو داسی شو دسی بوج را باندی راغ پا اوخ باندی سورو وحی نازلی دا اوخ پزمک باندی سملاستا اوخ برداشت نلرلو چی آغا ادریگی قرآن عظیم شان دا دا دیرو غلطو خلکو دا قمقلو خلکو فکر دے چیز دا ما چاہتا ضرورت نشتا و زبا غوالم و ڈاریک بیو خبر دا سی ڈاریک ستا خبر دعا قبلی گی من خواسو تورشا خاصو بندگانو دعا دا دین خا قبلی گی چرتا دیو صالح دعا دیو عالم دعا چرتا دیو عام جڑ دعا خپلیم غوالا او غوالا تینا خو قبول بیدر تنکی نسینا چی اللہ تعالی ناوری
خوستا خبر ته اعتبار نه ورکي ځکه تا هلته ډېرې خلاف ورزینې کړي هغه نه قبلی درته خاص بنده ته چې ورشي هغه قبلی درته بیا د خاص او د عام فرق وي که نه مکان تر مکانه فرق لري کور کې مونځ په یوه دی دلته په پنځه ویشت درته میلاویږي کعبې ته لاړ شه حرم ته بیا په یو لاکه درته میلاویږي دا د دې مکان فضیلت دی کله د اشخاصو فضیلت وي کله د زمان فضیلت وي هغه شپه بهتره وي لکه لیلة القدر نو معززو مقصد مې دا دی چې دنیا دارو سبب ده مبارک چې دنیا نه لاړه وارثان یې پاتې شو د دې وارثانو سره بیعت ډېرو حضراتو بیعتونه کړي وي په داسې چا سره مریدان وي الا خبرم په دې مقصد باندې نه وي چې زه دا مریدي څه دپاره کوم زما د مریدۍ مقصد څه شی دی د دې مقصد حصول د نور دی او د فیض دی چې زما د شیخ د سینې نه ما ته فیض او نور راشي کم نور راشي هغه نور راشي کم نور چې ذریعه د هدایت ګرځېږي هغه نور چې هغه ستا باطن بیا خپله شریعت ته جوړی اوس دومره بیا فرق و چې کله چې مونږ او تاسې دغه نور حاصلو او د الله تعالی دوستۍ ته پیرسو نو مونږ ته په لاره کې درې فناګانې ضرورت لري یو فنا فی شیخ چانه چې مریدان شو د هغه سره کمال محبت او د هغه په محبت کې استغراق او په دې خپل زړګي کې به په دغه زمان کې چې ته مرید د کم شیخ یې د دنیا په ټولو اولیاو کې به د هغه نه افضل درته بل څوک نه ښکارېږي داسې به فانی په محبت کې ګرځېږي او که داسې نه وي ګرځېدلی نو بد دي کول چې هغه ځای کې دې بیعت کولو ستا عقیده دا وه چې د قادری شریفي هغه فلانی پیر ډیر لوی مقام لري زما د پیر صاحب نه او راغلی په نقشبندۍ کې مرید کړی بد دي کړي چې مرید کړی مرید شوی ستا حسن ځوان او ستا عقیدت د قادری شریفي یو شیخ ته دی په دغه سلسله نقشبندۍ کې د شیخ ته عقیده کمزوري ده لس نه چې سل کاله پکې تیر کړي وزره فیض به درته حاصل نه شي اوسېږه سې لنګرې خورا پیر صاحب دعا کوه پیر صاحب دعا کوه بس دا کار بندې دعا کوه ډېر خو دې دپاره مریدان دي چې زما تجارت پرې روان شي که نه دعا راته وکړي مقصود خو دغه نه دی دا خپل شیخ چې د چا نه دې بیعت کړی وي د فنا معنا هم دا ده چې د هغه په محبت کې به داسې فانی کېږي چې دغه وخت د اولیاو سردار به یې ګڼې ته بېدبي به نه کوې داسې نه چې د نورو اولیاو بېدبي در نه وشي خو خپل ضمیر او زړګي کې به دا خپل شیخ د ټولو اولیاو په شان اوچت ګڼې او که بل څوک دې اوچت ګڼه نو دلته دې مریدي بد کړي دي هغه ځای ته به تللی وی چې حکم دې په عقیده کې افضل و چې څه دې حاصل کړي وی د هغې ځي نه نو دلته به پتا یو فنا راځي کمو مریدانو باندې چې فنا فی شیخ کې فنا او محبت را نه شي دی دې سوچ هم نه کوي چې دا دې پوړۍ باندې دې فنا فی رسول ته دې ورسیږي او دې د رسول الله مبارک په عشق کې فانی او مستغرق شي دې نشي رسېدی د اوله پوړۍ خرابه بی بنیاده ده دلته به دې فانی کیږي د خپل شیخ په محبت کې به مستغرق ګرځېږي او داسې محبت او کمال اتباع د خپل شیخ به هغه لاسته راوړي نو بیا یو وخت داسې راشي د دغه شیخ به پې مهربان شي او هغه به داسې یو توجه درته وکړي چې د دغه ځینه به یې د سترګو په رب کې وباسي نو بیا به دی فنا فی الرسول مقام ته لاړ شي دی به د رسول الله مبارک په محبت او په هغې دریاب کې غوپی وهي او دی به هلته مستغرق او فانی شي چې کله د رسول الله مبارک فنا او استغراق نه راغلی نو هغه درېمه فنا چې فنا فی الله ده او د الله تعالی محبت کې فانی کېدل دي هغه مقام بوی هم انسان نشي حاصلولی تر څو چې دا دوه پوړۍ د تیرې کړي نه وي نو د رسول الله مبارک په محبت کې به استغراق او فنا راشي دغه وخت کې چې دا نوی مرید شي چې دلته فانی وي نو د خپل شیخ مناقب پېښه لګېږي کله چې فنا فی الرسول ته ورسیږي نعتونه او د محبوب صفت خوانی پېښه لګېږي چې کله فنا فی الله او دریم هغې ته ورسیږي بیا ورباندې تلاوت د الله رب الجلال حمد و ثنا بیا ورباندې هغه ښه لګېږي اوس که چېرته عام مریدان
چاغی په مقام د فنا فی شیخ کی دی داغه محبت د خپل مرشد سره دلته دی. تلاوت ورته شروع کو ټول زنګیږي ودی خیل موی ورته کن ټول ته زنګیږي ود شوی ورته ولی ود شوی د اخذ نشی کوله داغه نه د نور او د فیض د دې استعداد داغه قابل نه دی کنه نو چې نه دی دلته اوس د خپل شیخ په مناقبو چې څنګه خو هغه شاعر د پیر صاحب نوم واخلي د د خولې نه چغه لاړه شي د دلته فانی دی محبت دلته دی. نو مبارک صاحب رحمت الله علیه په دربار کې به چې دا بار بار مناقب ویل کېده دا د دې مبتدینو سالکینو د پاره هغه خو حکیم و خاوند حکمت و هغه ته پته وه چې دوی په دې کې کار دی تر څو دې فنا کې مستغرق او فانی شي او د دې نه وځي او فنا فی رسول تلاڑ شی او داغی نباد دیوی فنا فی اللہ تلاڑ شی صحابه کرامو او داغی نسیوا دا نور اولیاء و فرق سشه دی اگوی بانی دو فناگانی دا اللہ پا دوستی لارا کی رازی یو فنا فی رسول یو فنا فی اللہ او دا صحابه و نسیوا تر قیمت چی سمر اولیاء را روان دی پا دوی دری فناوی رازی فنا فی شیخ فنا فی رسول فنا فی اللہ اگوی فنا فی شیخ خبلا نلرلا دا غوی شیخ دا طریقت او دا شریعت محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم بالفعل پخپلو دی فنا ته ضرورت نو نو کار زکه تیز دی چې هغه ډایرک د فنا فی رسول نه شروع دی او انبیاء علیهم السلام اغوی بیا سفر لري د عام انسانیت سره اغوی باندې فنا فی الله راشی فنا فی شیخ اغوی کې نوی نه فنا فی رسول د بل رسول په محبت کې استغراق هم نوی دا پوړی دا غی ضرورت نشتا اغی بانی صرف پا اول لمحه کی فنا فی اللہ رازی پا اغی بانی هم رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم داد سلویخ کلنی مقچران از دیکی گی نحب با الیه الخلا بی بی عائشہ فرمائی چھ نبی علیہ السلام تا زانتا والے گو خنشینی او پا غار کے ناس تا دا پا دی زلگی کی ورطا دیر محبوب شوا چھ دی خلق سرمو سیگا چھ تا زانتا سیگا نزک لالو غار حراتا دسو سو میاشتو اغا او چا روٹائی بای اوڑیوا پا آغی بانی بای زندگی تیرولا وخ بای تیرو او دیر طولی مکس بای دل تکو یو تفکر دا اللہ تعالی پا صفاتو کی دا اللہ پا مخلوقاتو کی دا دا عبادتو گینی نا دی وخ کیا او دس را غلیو نا منز را غلیو نا روج را غلیو نا منزونا کول نا صداونا شریعت اسلامی را غلی نو مبارک سشی کو تفکر بس دا سی بناستو و دا غار حیران مخامخ بیت اللہ شریف ور تخکاری دا اللہ تعالی دے عبادتگاہ تا بی قتل اغزان تا عبادتو دا اللہ کور تا قتل او دا اللہ تعالی پا صفاتو کی بی تفکر کو چھ دا ذکر دا مقربینو خاصو دے امام ربانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چھ ذکر دا عوام و ذکر لسانی دے ذکر دا خواس و ذکر قلبی دے ذکر دا خص الخواص و ذکر تفکری دی تفکر تا یا تفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقتا هازا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار دا اللہ تعالی پا کائنات و مخلوق کی سوچ و فکر کولی او حقا ہر فرد و جز و جز و جز واپس دلیل گردو اللی پا وجود دا حق تعالی باندی چی دا غشے پیدا شردی و خالق و سانع عشتا چاگی تا متوجیش سڑے نمو عززو رسول اللہ مبارک بانی چکلا وحی نزول شو او اقرا بسم ربک الذی خلق دا دی چند آیتون نازل شل نو مبارک بانی وحی برتا بنده شو سمر بنده شو دری کالا وحی بنده شو جبرائیل علیہ السلام راغے پا دا غٹیم کیم مبارک غی کی راونی ادا سی فرمائی فغتنی ماتی زمنی زمتن شدیدہ زیدی سنی تا سخ زور کلم و زوری را کراتا سو مرسلنی خوشی کلم پا ما دیر بوج راغے بیائی ونی ام کلک بیائی خوشی کلم پا دریم زلی دیر زیاد زور را تراک نو دا اگا وسعت دا استعداد و شرح صدر دلتا دوی ترازی او دا غین بعد اقرا بسم ربی کلی خلق چنیتون نازل شل او بیا دا غین بعد مبارک بانی وحی بندش چی بندش وا دا دری کال پا رسول اللہ مبارک بانی دا فنا فی اللہ دس حال راغے چھے داد اللہ تعالیٰ پا عشق و محبت کے سم سرگردانش ووجدک ضالن فہدا دا دیم حقیقی معنی چھے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیم دغا معنی کی چھے ووجدک متحیرن فی بحر عشق اللہ عز و جل
فهداك الى معرفته ت الله تعالی بے منتی چتا د الله تعالی په محبت او د محبت په بحر کې سرگردان وي د سرگردانی په څنګه را ل بخاری شریف کې راضی چې مبارک دسی سرگردانی حال ته ورسېدا په دې عشق کې عشق زور لري بیا د الله تعالی عشق چې ګوریم نا او استازم در باندې بن شي ناراضی جبرائیل علیہ السلام هم درې کاله بن شو نو داسې حال راغې په دی باندې چې دې مبارک به داسې شاهق حدیث د بخاری کې راځي دوه ځایه وی د غرا هغه جیک سر ته به وخته او هغلته به یو غټ کمر ته ځان جوړ کړه او خودکشۍ ته به تیار شو چې نن ځان وژنم دې کمر نه دانګم او چې څنګ به یې دې کمر کې دنګل نو په دې فضا کې به ورته په هوا کې جبرائیل علیه السلام مسکا وکړه او ورته به یې وویل انت رسول الله تدا الله رسولی صلی الله علیه وسلم نو د دې خبرې سره به دی ما ته سکون راغی اطمینان به راغی راته هغه جوش د زړه او تنګي به مې لږه ښه شوه وی بیا به را روان شوم د غره نه به را کوش شوم چې ښکته به را ورسېدم دا چپه د غم د عشق به بیا راله روان چې بیا به راله بیا به بل غر ته لاړم چې غره سر ته به ورسېدم چې څنګ به مې دنګل او د خودکشۍ اراده به مې کوله په دقه ټیم کې به جبرائیل علیه السلام راښکاره شه راته دا ګوره هغه استغراق دی دا هغه فنا ده د الله تعالی په محبت کې چې دی فانی دی ترمیزی شریف حدیث دی باران شروع مبارک بهر ته وروتو ځان یې سم لون کې ور باندې چا ورته وی لون شوې راځئ وی دا ساس کې اوس دا هغه ځای نه تازه را رسېدلی دی دا د هغه ځای الله تعالی ته مکان نشته جهت نشته خو د رحمت پرتاو د بره نه کیږي د فاطر د سلطنت د ملائکو ټول بره دي نظام خداوندی د رفع د اعمالو هلته کیږي جنت هلته برابر شوی دی نو ټول نظام او سیستم د الله تعالی د تصرفاتو د ملائکو واسطې ورکی دي هغه بره په اسمانونو کې دي نو د هغې ځای نه چې دا ساس کې راغلي د هغې نه دی خوند داخلي خوند دا د عشق هغه انتها ده چې د اسمان نه تازه دم ساسکو نه مزه اخلي او خوند اخلي او جبرائیل علیه السلام چې بیا کله شروع ورته کوي نو دی هلته د غار حرا نه درې کاله بعد را روانو یو وادي وه او کنده وه او آواز ورباندې کیږي چې آواز وشو ورباندې داسې چې وکتل څوک نشته دی بیا پې آواز کیږي بل اړخ یې وکتل بیا څلور اړخه ګوري څوک نشته وی چې فرفعت راسي بره مې چې داسې وکتل د اسمان او د ځمکې مینځ کې په یو عرش او تخت باندې آغا جبرائیل علیہ السلام چې درې کاله مخکې راته راغلی وو هغه ناست دی نو د هغې نه مبارک باندې داسې یو لړزه راغله چې لړزه راغله بس سړه لرې تبه پې راغله او په منډه باندې کور ته لاړه بی بی خدیجۃ الکبرا رضی اللہ عنہا ته وایي چې ذملونی ذملونی ما لږ اون غاړی په یو څادر کې او دثیرونی دثیرونی ما باندې دثار واچوئ دثار او شعار شعار چې کمی جسد سنختی کپڑی دا شعار دی بره چې د استعمال کړي سادر کمبل دیتا دیتا دثار وئ دثیرونی ما پټ کئ په یو کمبل کې یو غټ سادر را باندې واچوئ چې څنګه یې په کمبلو کې پټ کا جبرائیل علیه السلام راغی او آیت ورته دویمه وحی دلته نازلیږي یا ایها المدثر یا هغه څوکه چې ځان دې په کمبلو په سادرو کې تاو کړی دی قم پاسیگا فانذر خلق ویروا ستا دا منصب د ارسال او د نبوت خلکو ته د پیغاماتو دی پاسه د کمبل نه دا آیتونه ورته راځي وربک فکبر وثیابک فطهر متعدد آیتونه دلته ورته نازل شوي دي نو ما عرض کوو چې موږ او تاسو به د الله تعالی دوستۍ ته چې رسو هغه هدایت او ایمان کامل ته چې رسو هغې دپاره موږ ته درې فناګانې مخې ته دي د یو کامل مکمل شیخ لاس کې خودل او د هغه په محبت کې فنا او د هغه د سینې نه فیض او نور حاصلول چې د هغې په توسط باندې به بیا موږ رسو محبت او استغراق او فنا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لره او د هغې په فنا باندې به بیا موږ رسو محبت او عشق د الله تعالی ته او هغه فنا او استغراق کې دا درې واړه مقامات بیا داسې حالات هم لري چې هغې ته حالات د وجد ویلی شي غیر اختیاري حالات هم په دې کې راځي هم په فناف شیخ کې راځي هم په فناف رسول کې راځي هم په فناف الله کې راځي داسې غیر اختیاري څه چغه به هم ستا د خولې نه بیا کله کله ځي او وځي به خو دا به مدح وي وسب به وي دا به بیا څه عیب نه وي چې کله غیر اختیاري تا نه یو حال صادره شي ولو که ته په مانځه کې ولاړې او د مانځه په مینځ کې د خولې نه یوه چغه لاړه شي
دا ستا منسخ کئی خرابینا. بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ان انا او تأوہا او بکا فرتفع بکوہو ان کان من ذکر الجنہ و النار لم تقطع صلاتہو لانہا تدل علی زیادت الخشوع. ان انا بی عائشہ فرمائی ہدائی متن دے خو ابن حمام فتح قدر کے وی دق متن ہو بہو دا بی بی عائشہ صدیقہ موقف فتوہ دا دا غی خبر دا اغین نقل کری دا ان انا کچا آوازون ویستل او بکائے وجرل او تاوہا یای اوہ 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 پا مانزکی وکڑل کورا اوہ دا چغی پا مانزکی والا اللہ دا چغی پا مانزکی والا. زمون ہدایہ دا مذہب کتاب دے معروف او بی بی عائشی صدیقی فتوہ دا غوی ان کان من ذکر الجنہ و النار کہ دا چغ دا دا خلینا دا جنت و دا جہنم پیات کے وطلی وا وی منز نخرا بیگی لئنہا تدلو علی زیادت الخشوع دا دلیل دا دیر عاجزی دے دا منز لا پس خشوے دے زکا عاجزی برابر دا حضوری برابر دے او کچر تر دنیا کور کے مڑے ہو او دا پا مانزک شروع کردے وچگی اوف اوف اکول نبی چی دو حرفت سادر شی اوف گورا حمزہ دا اوفی دا نظمان ہدایم لیکی فقہا لیکی چی دو حرفت جور شو من فاسد دے بیا کدہ دو نا کمی بازی فقہای نا فاسد دی خوکہ دو حرفت نا جور شو بیا من فاسد دی دا کسوف منز نور طور شویو بخاری ابو داود شریف روید دی مبارک دیر اگدر اکو سجدہ اکڑا وچی کل سجدی تلالا نظ سجدی پا حال کردی مبارکو پا خلورالل اوف اوف اوف. ابو داود شریف کی دو دری کرتی دا الفاظ مذکور دی چھے رسول اللہ مبارک پا خپل پا سجدہ کی پا سولاتی کسوف کی اوف اوف آواز کردے دی دا من نخرابی پا دی من لا پسی خکی گی دا زمان دا پیر سے مبارک مجلس تا یولوی عالم راغی خواہل سنت عالم اس وفات شوی اللہ تعالی دیو بخی اغا پیر سے مبارک تا ماس پخی منز کی دا مبارک سے پیر ارچی خراسانی رحمت اللہ علی پیر سیف الرحمن دامت برکات ملالیہ آغا مبارک چیونو پا دی منز کی بجڑا آوا خاما خواب دی اوصفنا دا جڑا آواز پورتا کی دا نو دا عالم چی دا ماس پخیم منزو کا چی کمری تلالو نو زڑاور ملاو نو مبارک سے رحمت اللہ علی تاوی چی دیر زیاد میں خوخ شوی دیر پا شریعت برابری خدا شیخانو دا اوف اوف میں خوخ نشو پا دے مانزکی ناغور تاویل چے ولی دا کم شیخ چے دا اوف اوف کلی دا بدر ترہو غالما تتی تا پوسو کچے نند مور ملوا زوی ملو پلاری ملو دا کاری ولی کڑے دے او کدا ملی ورطا نی شوی او دا جنت او دا جہنم دا یاد نی دا کار کڑی وی نا ہدایہ راوڑے وی چھے ہدایہ راوڑے عبارت راوڑا ورطا یوش پیتما صفحہ دا ہدایہ والجل دے امولانا سبتے وی دا عبارت پخپل ہوایا اخو مشہور مولاو دا افغانستان دا لوی علماء استازو اگا چھے عبارت شروع کا نال تویلی انا تدلو علا زیرت الخشو دا من نخرا وی بلکہ دا لوی دا عجزی دلیل وی کہ دا جنت و جہنم پیاد کے چادا جڑا وکڑا اوف اوف وکڑا نو دا منطق و دا تکملی و دا کتابون دیر عمر درس کری نو دا ہدایے چا تسلویخ کالا پخا کتلی و سپینگی ریو خوڑیر پاک سڑیو مبارک صاحب رحمت اللہ علی تاوی یرا بس ما تا پتا اولا گیر دا خوپا ہدایے کی دا مسئلہ رو تاو گورا تا پخا منگویلی منگ نیادا و تلی دا وی بیوی زمانگ دا دی مدرسینو مثال چی دیوی دا دی اس پی و دا دی ٹانگا کی چی کم اس پی کنا وی داغی مثال دی وی دا اس پی تا دل تا دا سی سلگی دلی چی دا سی دا سی نگوری وی منگ شپگ یاو کتاب کال کی درس کو زمانگ طول نظر ما خپل کتاب تی کنا نو منگ ہدایی نا چی خبریو چی ہدایی که مسئلہ پراتا دا نرس تو پیر سے مبارک تا وی چی مولیانو کی یو زان ما نما غیر غ او پیرانو کی یو تامانم مبارک سے رحمت اللہ علیہ ورطاو خندلوی خوپا علم کی ممراتین کلی کنو گورا خدا بس مسئلہ ما در تو خود تا تنو معلوم وینانا بس مولیانو کی زیم او پیرانو کی تیویج دیر پاک سڑیو مبارک سے رحمت اللہ علیہ مریدانو ورسرلوی دورک والاغیر وستیو استاز کلو دا افغانستان دا مشروع علماؤنو
نو عرض می دا کوم معززو چې دا دغه فناګانو کې دا حال په باندې راشي، غیر اختیاري د دې خلینو आवाज وزي، یا جذب پی راځي، یا مجلس کې د خلینو چغه خېږي، دا حال د الله تعالی نه غواړي. دغه سړی چې دا حال پی راغې، تواجد نه چې په زور ځان خوځي، چې خپل غیر اختیاري په یو حال راغې، نو دا دلیل د دې چې دا د درې فناګانو کې یو کې دی، یا خو د اول مقام کې دی، فنافی شیخ کې دی، خو د ده زړګي ته نور رسېدلی دی. کم نور رسېدلی؟ هغه نور رسېدلی کم نور چې الله تعالی په ارواحو باران کړی و، او هغه چې د چا زړه ته رسېدلی، حدیث مبارک کې راځي اهتدا، هغه په هدایت یې هغه سړی. دا خرابیږي بیا نه، دغه نور چې ور ورسېږي، بس دا سلسله د ده اوس روانه شي. دا تجاران او مالدار وایي که نه، وی د تجارت په باب کې وی دا ګاډی لینته کول سختي که نه، وی چې ګاډی پاټلۍ ته شوي بیا نور خپل ازغلي ګټې به کیږي پسې که نه. نو دا شان د علم باطن په لاره کې چې د چا د خولې نه د آواز خیږي د ګاډی پاټلۍ ته شوی دی، دی اوس په جی ټي روډ ور سم دی د الله تعالی د دوستۍ، خو چې د دې نعمت نه شکرې ونه کړي. مبارک صاحب رحمت الله علیه به بار بار دا خبره کوله چې د چا زړه ته فیض ورسېده، دا د دنیا و مافیها نه ګورې دا قیمتي دی. دا ټوله دنیا که مرید راواخلي او خپل شیخ ته قربان کی که نه، نو بیا به هم دا نه وایي چې ګینې ما د هغې بدل پوره که، دا بدل نه پوره کیږي په عوض د هغه یوه توجه کې چې خپل شیخ په واسطه هغه نور الهي د دې مرید دې زړګي ته رسېدلی، دا د هغې بدل نه شي پوره کولی. که دا ټوله دنیا قربان کی، که دا مال او جان قربان کی تینا، بلکه دا به ډیره کمی په مقابل د هغه نعمت کبرا کې چې د شیخ په توسط دې مرید ته رسېدلی دی. نو معززو، مقصد مې دا دی چې دغه کې به دی وخت تیری چې هوښیار وي، خاوند استعداد وي. دا مقامات د ولایت هم ګورې، یوازې د مرشد په خواری هم نه ده، دا څو سیزونه غواړي. ادب غواړي ډیر زیات، معمولی بې ادبي چې راله پکې، که هغه بې ادبي د خپل شیخ سره وه، که هغه بې ادبي د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وه، که هغه بې ادبي د الله تعالی په ذات او د هغه په دین کې ګستاخي وه، دا بې ادبي چې راله، که د الله تعالی دین کې دې بے ادبی کړې وه، دروازه د هغه زینه د رحمت او د فیض بنده ده، نو پیران که څومره توجه خواري وکړي، نو دروازه بنده ده، کوم زینه یې تر اسټارټ کی؟ اختیار خود الله تعالی سره دی که نه. که د رسول الله مبارک په شان کې درنه ګستاخي او بې ادبي وشوه، بیا په پیرانو په مولیانو مه ګرځېږه، دا فضول دي بیا، ځکه چې دروازه بنده ده د فیض، هېڅ هم نشي کېدی. او دا هم یاد ساتئ چې دا اولیاو په شان کې که د هرې سلسلې وي، بې ادبي به نه ساتي. دا اولیا ګورې که څلورو طریقو کې داسې داسې تلي، خو دا خپلو کې میلو دي ګورې، دا خپلو کې یو دي بیا. که د یو بې ادبي دې وکړه، هغه نور پرې بېغیرت کوي، بیا پرې خفه کېږي. تا به بې ادبي د بل پیر کړي، د بلې سلسلې د شیخ به دې کړي، فیض به در باندې د خپل مرشد نه بند شي، ځکه چې دې کې کم مدار راځي، دې کې په منځ کې کمې واسطې دي. هغوی سره ملاقاتونه کوي، هغوی غوسه کوي در ته بیا، او هغوی ورته وایي چې دغه سړي باندې دا لاره بنده کا، د دا شان بې ادبي کړې ده. حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله تعالی علیه مبارک چې قطب الارشاد و المدارو، هغوی مبارک یو وخت اعلان وکا، وی قدمی علی راس کل علی عنق کل ولی، دنیا کې چې څومره اولیا دي، زما قدم د هغوی په گردن دی. مشایخ د طریقت کتابونو کې راخلی وي، په دنیا کې چې څومره د تصرف اولیاو، که عبدالانو، که غوثانو، که قطبانو، که څومره وو، وی چې څوک په هوا روانو زر ځمکې ته کوش شو چې د الله تعالی د یو خاص بنده آواز کیږي، هغوی داسې سرونه کېښودل. یو ولی الله و، هغه د ابدالو نه و، هغه چې د آواز واورېده، وی چې دا د حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه، یاره وی دا خو ډیره لویه دعوه وکړه. یاره دغه یو اعتراض سره الله تعالی د ابدالیت د مقام نه سلب که، او چې کومه هوا باندې روانو، هغه قدرت ته هر څه کرامت ختم که، او نسکوري په ځمکه باندې وغورځول. وی زما د خاصو اولیاو هغه خبره کې دې داسې خبره ولې جوړه کړه؟ نو معززو، دا په دې سلسلو کې داسې خلک دي ګورې، هغه بیا ډېر جلالیم دی، هغه په معمولی بیا ادبۍ باندې بیا هر څه درته ختمی، فیض به در رسېدلی، هر څه به در باندې بند کی.
نو د ټولو مشایخو قدر بساتی د سلسلو خو چې کم کامل مکمل مرشدین دی او د دې خدمت ته ناست دی د دوی به قدر کوی او که د خپل مرشد سره درنه بې ادبي وشو هم دروازه لنډ په لنډه بنده شي دلته او بل اخلاص غواړي څومره چې اخلاص وي محبت او اخلاص نو هغه مرشد مهربانه یې په ده باندې هغه توجه زیاته کوي ورته خامخا او دریم ګورې استعداد هم غواړي عقل چا کې چې عقل او استعداد زیات وي هغه خز ډېر کولی شي کینچ ډېر کوي او چا کې چې عقل کمی نو محبت بم پکې وي اخلاص بم وي او مطلب دار ادب بم ورکی وي خو عقل کم دی پکې یا برداشت نه لري دا هغه ظرفیت او د زړه هغه جام چې دی وړوکی دی هغه یې کوم ګورې برداشت بیا نه راځي مبارک صاحب رحمت الله علیه به چې کله لاهور ته لاړه د دې سالکانو ته به ډېر خوشحاله وو یوه ورځ یې وویل وی د پنجاب چې څومره سالکان او مریدان زما دي او صبح سرحد کې چې څومره مریدان دي افغانستان کې دي دا پښتانه خلک سخت دي که نه دا خو چې تا جب کې تالاش کوي پیر صاحب ته چې ورکوي چې ښه وړوکې لوټ یمغه ورکوي نو دا پنجاب خلک بې اخلاص کې تکړه دي هغې کوشش کوي چې ډېر اخلاص وکړي نو مبارک صاحب رحمت الله علیه به یو ورځ وویل چې وی دا صبح سرحد او د افغانستان د سالکانو ټولو اخلاص چې راغونډ کړم په یوړو کې پنجابي نه ورکوم پنجابی په اخلاص کې ته زیات دی خو بیا څه حقیقت بیان کړه وی د دې ټولو پنجابیانو سالکانو استعداد او عقل چې راواخلم وی د افغانستان او صبح سرحد په یو سال کې نه ورکوم وی د هغې استعداد پې زیات دی بیا ګورې دا عقل او استعداد دا په دې سلسله باندې دې طرفونو کې زیات دی عربو کې ډېره لویه قوه ده خو د اصلاح خلک پکې نشته سلسله د طریقت او د بیعت پکې مکمله شنډه ده بس هغوی ته دا فکر ورچولی چې ډایرکې غواړي سبحان الله وایي رسېږئ خواران پکې زاړه شو مړه شو خو نه رسېده کراماتو ته ولایاتو ته کن ځکه هغه لار او ګودر یې خطا کړی دی کن نو دا هغه کم زینه چې د چا د قلب نه فیض ورځي هغه سلسله هغوی نه ده اختیار کړي داسې سلسله بې سلسله د بره نه د افغانستان د خلکو استعداد زیات دی بیا ستاسو خلکو دی بیا پسې داسې ښکته ځي څومره چې ښکته کېږي علم کمیږي کم ځای کې چې علم کمیږي هلته بدعات راخواره شي هلته ظلمت وي هلته تیاره وي نن دې اکبرپوري ته یو بیان ته لاړم جومات یې د پوکڼیو نه ډک کړی و نو خندام راله هغه خلکو ته مې وویل چې اوس محبت ښه شی دی خو میلاد خو پوکڼیو ته نه وي د خدای انصافدارو تاسو ایله پوکڼۍ جومات ته راوړي دي نه یو پیر صاحب مبارک راغی نه یو یې پکې پوه کړی و هغه ته ستنه لاس کې ورکړې وه نو چې پیر صاحب راغی نو هغې ته چې داسې دغه کړې و ډزې شروع شوې جومات کې ما که چا ډزې وکړې ما پوښتنه وکړه مې دا څه چلو شو دا ډزې وشي بیا مې وی کینې کېدی شي دوی به دا رواجي چې یو پیر صاحب راځي دوی به ورته ډزې کې خوشحاله کې وی نه نه دا خو دې پوکڼو دې ډزې وکړه بیا مې وی ځکه مې ولکه چې اچانک والو ته ځه چې کله زما نمبر راغې بیا ډزې شروع شوې او مې دی کې اوس علم نشته خوارانو کې دوی ته دا پنجابي مولیان راشي وو کله ورته ناری حیدری چغې وهي وو کله سره شیګانو په آوازونه شروع کړي وو سنیان شیګان نه دي پاک سنیان دي خو چونکې دغه خلک پکې را ننوتل اوس ورو ورو یې شیعت طرف ته اوس روان کړي دي په ځان نه پوهېږي او دوی هغه علم خو خپل شته نه دی هلته د علم ډېره لویه کمزوري ده د جوماتونو امامان هم علما نه دي اکثر پکې علما نشته دی نو دا علم هم ډېر ښه شی دی د کم پیر صاحب مبارک دربار کې چې علما وي هغه به په شریعت برابر وي کنټرول یې ټیم په ټیم نه یې پرېږدي شنو ته موږ د دې خپلې سلسلې ته سوچ کوو په پنجاب کې د کم پیر صاحب مبارک خلیفہ چې هغه امی دی او علما په دربار کې نه لري همدا اوس په صفیه سلسله کې ډېر بدعات پیدا شوي دي صاحبزادگان موږ ته حکایات کوي فلانی کراچۍ کې داسې عمل روان دی فلانی ځای کې داسې روان نو دا به اتیا کاله سل کاله بعد د صفیه نه څه شی جوړ وي بیا نو دا علما ټیم په ټیم یو څه دي باب کوي د دې کارونو منع کوي د دې سیزونو نه نو علم چې کوم ځای کې ویل ته اعتبار سنت وي بیا او چې کوم ځای کې علم په کمېدو باندې شي هلته ظلمت وي تیاره وي بدعت وي او ډیر لوی عمل په بدعاتو کې دا وړوکی عمل د سنت ته نشي رسېدی سنت کې رڼا ده هغې کې نور دی هغې کې فیض دی بدعاتو کې نور نه وي او نه په هغې کې سره رڼایانې پرتې وي معزز زما د بیان خلاصه دا ده چې د الله تعالی دوستي مو خوښه ده نیکي مو خوښه ده خو ګودر دغه دی چې د یو خاص کامل مکمل شیخ لاسونو کې لاس ورکوي.
او په دې غرض باندې ورکه استخاره پکې وکي چې یا الله عام زندگی د عوامو جټو خلکو نه غواړم، ستا د خاصو دوستانو د اولیاءو زندگی غواړم. او ما ته یو شیخ کامل مکمل خوب کې وخایا چې زه یې په لاس کې لاس ورکم او د هغه د سینې نه دغه نور او فیض زما د زړه ته راشي د دې غرض دپاره. عیسی علیه السلام ته الله تعالی څومره یو تیز رعب او نظر ورکړی دی. حدیث مبارک کې راضی وی چې دا سترګې په اوار میدان کې څومره کار کوي، وی دومره لری چې کافر پوه شي چې عیسی علیه السلام راغی، وی هغلته به بېهوشه شي مړه بشي، سابه پکې نه بیا. دومره یو رعب هغه ته الله تعالی ورکړی دی. موسی علیه السلام باندې چې کله کوی تور کې بېهوشي را لایواف ته بېهوشه و، چې کله را بیدار شه تفسیر روح المانی لیکلی دی وی سلوی خو ورځو پورې به چې چا ورته وکتل ما ته سړی به مړ شو، هټینګېدی نه شو ورته، د ده وجود دومره د نور نه ډک شوی و. او دا نور خو اوس پټې نه ښکاري، دا خو سینه ده که نه، ځکه د انسان دې سینه کې دا قلب ډېر لوی وسعت لري. دا د دنیا نه هم پراخه دی، دا د اسمانونو نه هم پراخه دی، دې کې ډېر لوی علم ځایږي. او دا همداسې غټېږي، شرح صدر لري، دا غټېږي غټېږي غټېږي. لا یسعنی ارضی ولا سمائی ولکن یسعنی قلب عبدی المؤمن. حدیث قدسی دی، رب کریم فرمای اسمانونه او ځمکه ما نشي ځای کولی، خو زما د خاص مؤمن بنده زړه ما ځای کوي. ګورې دا کې ډېر لوی وسعت دی، او دې کې ډېر لوی قوت دی د انسان په زړه کې. دا په سنډا کې نشته، ګورې دا ټوټه د غوښې شته، دا پم د وینې پم چې ورته وایي مدغه، دا شته ورکې، خو قلب او فؤاد او هغه معنا چې په کم کې استعداد او عقل دی او د الله تعالی دوستی پرې حاصلېږي او فیض حاصلوي، دا زړه په سنډا په حیوان کې نشته، دا صرف په انسانانو کې دی او په پیریانو کې دی. خو انسانانو کې بیا ډېر قوي دی د عقل په لحاظ باندې، مقابل د هغې کې په پیریانو کې ډېر کمزوري زړونه دي. دا دومره بېغیرته قوم دی دا پیریان، یو چاکو ځان سره کې د بې کمرې ته هم پیری نه راځي، بېغیرته دی. او زمونږ په دې سړو کې چغلۍ کنه ټوپک در سره یې غلا در نه کوي، دا زړور دي دا انسانان. پیریان بېغیرته دي، هغې عقل هم کمزور دی، غیرت هم کم، استعداد هم کم، ځکه الله تعالی یو پیغمبر هم پکې رانه وسته، ځکه پیغمبر خو لوی عقل لري، دوی کې هغومره عقل خاوند نه و. او اولیا پکې راځي، مسلمانان پکې شته دي. نو عرض مې دا کو معززو، زمونږ استاسې دا زړونه دا د الله تعالی د دوستۍ د الله تعالی د فیض او د نور قابل دي، خو چې اوس مونږ استعمال کو او مونږ د هغې نه کار واخلو، نو دې نه به انشاءالله دا به سونی شي، دا به سرمایه شي او په مخه باندې به رفتار شروع شي. ټول عمر د بل صفت او تعریف کول دا خو ما ته وصف نه ښکاریږي، ټول عمر سړی د بل صفت، لکه یو سړی د چا مرید دی، زما پیر صاحب کراماتو خاوند دی او برید زه پیتاوم، دا خو څه کمال نه دی. زما پیر صاحب داسې کمال لري او زما پیر صاحب داسې کمال لري، او خپله یو کمال هم نه لرم، نو دا یوازې څه معنی لري دا خبره؟ زه خو وایم سړی دی داسې که زوی په والد ګرامي ناس کوي، د هغه صلاح د هغه شفاعت ته باید سترګې وي. پاک سړی دی چې د پردو مریدانو شفاعت کوي، نو امید ساتو چې خواجه سه مبارک به زمونږ هم شفاعت وکړي، ځکه چې په اولاد ډېر مهرباني سړی. خو لکه د فخر خبره ما ته دا خوند راکوي، زما خپل فکر د ماشومتوب نه داسې و چې سړی باید په پلار ونه نازېږي چې زه د فلاني سه مرید یم. کاشکې الله تعالی سړی نه داسې سړی جوړ کړي چې یو ورځ پلار په ده ونازېږي چې زما داسې بچی شته دی. دا یو خبره ده، دا شانتا چې په پیر نازېدل چې زه خو د پلاني مرید یم، دا کمال نه دی. کاشکې مونږ داسې خلک شو چې زمونږ پیران مبارکان په مونږ ونازېږي چې ما ته الله تعالی داسې مرید را کړی دی. مرزا جان جانان مظهر رحمت الله تعالی علی به فرمایل کنه، وی که ورځ د قیامت ما ته الله تعالی ووایي چې تا خو خدمت د طریقت کړی و، بزرګي ولایت مې در کړی و، څه خدمت دې کړی، ما ته دې څه شی راوړی دی؟ وی قاضی ثناء الله پانی پتی رحمت الله علیه به مټ نه ونیسم، او زه به ورته وایم چې یا الله ما تا ته دار لیږلې دی. دای مریدو مریدو عالمو لوی تفسیری لیکلی و، پیر پی فخر کوي، وی زه به په ده فخر کوم چې ما داسې مرید تربیه کړی دی. نو داسې یو فکر ځان سره جوړ کړئ چې ټول عمر د بل په صفاتو باندې. رحمان بابا ډېر ښه فرمایلي، هغه ناوې چې په خپله ښایسته نه یي څوک به یې څه کاندي ښایست د مور او نیا. بار بار مې مثال در کړی درته چې داسې ساده لا مونږ نه دی لیدلی
چې یو تور غونګټه پنیکا باندې واخلي او چې بل ورته وي خو له خسته جنې بری کتلې وا وینا ماته چوي چې نه ډیره خسته ده بس به سوکو کی یا مور خسته و نو ځکه مې دا تور پنیکا واخسته د هغه باندې خو د رحمان بابا هم دا مقصد دی هغه ناوي چې په خپله خسته نه وي څوک به یې څه کاندې ښایست د مور او نیا نو د مور او نیا په ښایست یعنې د پلار او د نیکه په ولایت او بزرګۍ باندې خو تا ته یوازې کمال نه میلاویږي تا ته خپله هم څه فکر په کار دی خپله به هم چې کم دی نو په دې لاره کې اقدامات کوي الله تعالی دې موږ او تاسې د طریقت او د شریعت طالبین من المهد الى اللحد وګرځي واطلب العلم من المهد الى اللحد همیش دې تلاش کی باید سړی چې خپل شیخ وفات شي چې زه بل چانه بیعت وکما او غلطه چې کم دی خپل کار روان کما دا تلاش او سوچ فی الحال اوس هم ما سره شته دی او ګرځېږم همدې پسې زمونږ والد ګرامي خواجه سے مبارک د مبارک سے رحمت الله علیه په خلفاو کې او ځلان دستورې دی مبارک سے رحمت الله علیه تم ډیر محبوب او ګرانو او ډیر خدمت د شریعت او د طریقت د دواړو یې کړی دی د کور مسله داسې وي چې د آداب لحاظ ساتله دا ډیر ګران وي اگر که د والد هغه ادب هم فرض دی او ډیر کله تې دوی مبارکو ته کله ګیله مودرېږي چې دوی ما سره کینی نه او زما مقصد د نه کیناستو دا دی چې مجلس کې خبرې کیږي سړی نه په هغې کې بې ادبي کیږي د پلار بې ادبي ګورې فسق دی فسق دروازې بندوي د لارې د رحمت او حسن بصری رحمت الله علیه او ابن سیرین رحمت الله علیه دوی به د مور او پلار سره روټۍ هم نه خوړه چا ورته وویل تاسو دا روټۍ ولې نه خورئ مور او پلار سره وی موږ ته دا مسله معلومه ده چې په روټۍ د مور او پلار سره کینی او په دې کاسه کې د غوښې یو پوټۍ د پلار یا د مور خوښ شي ته پې پوه شي چې دا خو سوچتی او تا لاس کو هغه پوټۍ د خپلې خولې ته ویوړه په دقه ټیم باندې عاق شوې ته دا مسله وای ما ته دا مسله معلومه ده حسن بصری صاحب فرمایي وای ما د دې وجې نه د مور او پلار سره روټۍ بنده کړې ده زه ورسره نه کینم ولې چې هغې کې داسې مشکلات راشي نو د ډیر مجلس د ډیرې ناستې نه خبرې وځي په هغه خبرو کې بیا د بیا نه راځي او هغه چې دی نو د مور او پلار اطاعت او ادب فرض دی فرض عین دی د الله تعالی د حق نه دویم حق لري دا په معمولي بې ادبۍ باندې سړی فاسق شي او چې فاسق شه نو د ولایت او د بزرګۍ څه بوی به بیا هغه ته ورشي چې فسق په سړي کې د فرضو چې کم دی نو تاریک وي نو بیا به په هغه لار کې دی څه په مخه باندې لاړ شي نو معززو زما د بیان مقصد همدغه دی چې ټول شیخان یې ټول صوفیان یې ټول ښه خلک یې خو زیات کوشش وکړي دا زندگی قیمتي کوي مشایخو طریقت سره بیعتونه د اصلي مقصد د پاره وکړي هغه فیض او نور چې هلته په موږ او تاسې باران شوی دی هغه فیض به رسېدلی وي زړه ته خو دنیا دارو سبب دی په یو واسطه یې حاصل کوي تر څو چې هغه نور زړه ته راشي او موږ او تاسې د هادیینو مهدیینو نه وګرځېږو الله تعالی همدې وګرځئ وما علی الا البلاغ وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمین درود شریف ولولی شیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم الآية وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم من أطاع أميري فقد أطاعني ومن أطاعني فقد أطاع الله ومن أطاع الله دخل الجنة رواه البخاري وكما قال عليه الصلاة والسلام كالشمس في كبد السماء وضوءها يغشى البلاد مشارقا ومغاربا درحمن پا عاشقی کسترگی اوشوی
چې څوک وایي عاشق ړوند دی هغه خوار شه، چې پصدق شوی عاشق د پاک رسول په تور و زلفو، نو شاهان د زمانې به دې دربار جارو کوي. ان الله